وای دغه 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 باچا کاماوال خزی کوسی بچی وی وی زه باچا خان یم پټکې د ځانه ته ورکړی ستا په مور پټکې نه نه باسم باچا خان ته چېرته وي ته خو باچا کاماوال وی د خزی کوسی بچی تا نن پټکې ته وکړی ځان نه د خان جو تا ته ما نوم ویلي اے افغانانو و تاسو به زه خان نوم ږدم تاسو به خان ځان ته وایې تاسو به زما غین له راځئ دا به منئ چې د پاکستان د غین نه مونږ پیدا یو افغان څنګه باچا کاماوالا نن دې بکواس وکړو که نه چې زه باچا خان ای باچا خان ستا په مور باچا خان منډم ته باچا کاماوال یې ښځې کوسي بچیا هغه لر بر لر بر دې وکتا هغه ویډیو په مور دې غین لاړو که نه لر او بر افغان وګوره هغه ویډیو وایرل شوه که نه زما ویډیو دانه کوتکه در کې لاړه که نه ای بې غیرتو دلګانو ستاسو هغه لر بر وغیم دا بل دی باچا خان دا ماغه دله دی کاماوال باچا کاماوال اوس باچا خان ستا په ښځه د خان غنډه نه باسم تاسو د کوم ځینه خان رالی تاسو کې کم دله دی تر تاسو راشي چې تاسو زه برابر کوم بې غیرته بچو تاسو بانو تاسو به وایه پاک آرمی زنده باد پاکستان زنده باد یار ایس پی پی ٹی آئی